د جمهوری ریاست د ټاکنو لورزی و ورځ وروسته د کابل په ختیځه سنډه په دې کلی کې خلک راغون شوي او د تیرې ورځې د ټاکنو په تړاو په خبرو کې بحثونه کوي. د موسم کلا د کلیوالو دا ناسته په دې غږیږي چې په ټاکنو کې د دوی شتون څومره مهم و. دوی خوښ دي چې په ټاکنو کې برخه اخیستې ده. د دغو کلیوالو په ناسته کې چې سپینګیري او زلمی ګډ ناست و، ویل دوی تړه کړې وه چې په هر ډول حالت کې به د رایو صندوقونو خواو ته ځي او خپل د خوښې کاندید ته به رایه ورکوي. حاجی سلطان د دې کلي یو سپین ګیرې قومي مشر دی. زموږ د کلي شورا داسې فیصله وکړه چې دا اوس انتخاباتو کې هر څوک ښځې او نر که راون نه واته دا مخکې تقریبا کېناستو نو هغه کور به موږ 10,000 روپۍ نه هغه هم وتړله. ډاکټر یحیی ویاړ وایي ښځو سړو سپینګیرو ځوانانو ټولو په ټاکنو کې برخه اخیستې ده. چې زموږ په کلي کې یو دوه کسان چې هغه بیخي ملایې ماتې شوي دي، یعنې حتی جګېدلی نه شي. نو خواهش یې دا و چې موږ زه هم خپله رایه استعمالومه او بیا رایو لپاره ورغی او دی په دغه ویلچیر باندې ناست او په مرکز کې بیا مامورین ورته راوویستل او هغوی نه یې خپله رایه په خپله انتخاب وکړ. د دې کلي یو بل سپینګیری وایي د ټاکنو ورځ سم لکه اختر چې و. خدا زه اطمینان درکوم چې دومره غټه خوشحالي دا د وړکي اختر ولې چې روزان پې تېره سوي ډېره غټه خوشحالي وه. ښځې او نر واړه او زاړه ټول په انتظار او په ښه منظم شکل باندې رایې خپلې استعمال کړې. دا کلیوال وایي دوی رایه ورکړې، خپل کار کړی او باید د رایو احترام وشي. دا د خلکو رایه ته، دا د ښه ملت، د غریب ملت د زجر و تکلیفو و زحمتو و خواریو ته دوی وګوري او دوی دا فکر ورسره پیدا شي چې آینده کې باید موږ دغه خلک نور ونه ځورو. او هر هغه چا ته چې رښتیا صندوقان یعنې دا معنی چې رایه ورکړې ده، د هغه د یوې رایې باید موږ او تاسو ډېره ساتنه وکړو. د ټاکنو کمیسیون ویلي چې د جمهوري ریاست د ټاکنو په دوهم پړاو کې په اټکلي ډول 2 میلیونو افغانانو برخه اخیستې ده. دا کمیسیون وایي په ولایتونو کې دا ځل د خلکو ګډون زیات و. رحیم ګل څاروان، آشنا تلویزیون، کابل.